اوس چې ته نه یې اوس د تللو تلوسې نه کوم اوس چې ته نه یې اوس د تللو تلوسې نه کوم خپل کور کې ښه یم اوس ترور ګرمې شپې نه کوم اوس مې بنګړي مړوند کې وسولېږي خپله مات شي اوس مې بنګړي مړوند کې وسولېږي خپله مات شي اوس د خالي مړوند مې مور ته بهانې نه کوم اوس مې د سترګو په کونجونو کې سرخي کمه وي اوس مې د سترګو په کونجونو کې سرخي کمه وي اوس ښه ویدېږم اوس ډېرې چاوګیرې نه کوم اوس د خانخېلې په نوم نه یادېږم پیغلو کې زه اوس د خانخېلې په نوم نه یادېږم پیغلو کې زه سروکي نه وایمه ستا په نوم ټپۍ نه کوم چنار ویلزور شومه سیلۍ مې هم پوښتنه نه کړي چنار ویلزور شومه سیلۍ مې هم پوښتنه نه کړي اوس نه شرنګېږم اوس هغسې نغمې نه کوم اوس مې بنګړي مړوند کې وسولېږي خپله مات شي اوس د خالي مړوند مې مور ته بهانې نه کوم اوس د خالي مړوند مې مور ته بهانې نه کوم رواج تر اندازې در سره لاړم ته چې تلې تر دروازې در سره لاړم ما مان د خپل زړګي ټاکلی ته وې ما مان د خپل زړګي ټاکلی ته وې ځکه ګډه تر سجدې در سره لاړم ته زما په تماشه کې دومره غرق شوې چې زه عام تر میکدې در سره لاړم ته به ما پسې تر کلي راتلی نه شوې ګوره زه تر خاریې در سره لاړم ستا وروستی واده د کال اخري ورځ وه بس دی زه تر دې نیټې در سره لاړم هره کیسه له مانه هیره ده خو ته مې په یاد هره شیبه هره کیسه له مانه هیره ده خو ته مې په یاد شیبه شیبه له مانه هیره ده خو ته مې په یاد یو څوک خو وه چې ته یې ما ته راتر غاړې ایستې یو څوک خو وه چې ته یې ما ته راتر غاړې ایستې درد د هغه له مانه هیره ده خو ته مې په یاد چې نه دې وکړه په ژړا شوې نور مې نه یادېږي چې نه دې وکړه په ژړا شوې نور مې نه یادېږي هغه صحنه له مانه هیره ده خو ته مې په یاد دې زمانې دومره له ډاګې ډاګې ویشته یم چې دې زمانې دومره له ډاګې ډاګې ویشته یم چې زما نامه له مانه هیره ده خو ته مې په یاد ژمی کابل زما غربت او ستا نرۍ لوپټه ژمی کابل زما غربت او ستا نرۍ لوپټه د باران شپه له مانه هیره ده خو ته مې په یاد نورې دنیا را باندې وچورلې د سر مې دروند شو نورې دنیا را باندې وچورلې د سر مې دروند شو نورې قبله له مانه هیره ده خو ته مې په یاد غزل شپې له شات ډېر خوږ دی هغه له قنده ډېر خوږ دی له شاتو ډېر خوږ دی هغه له قنده ډېر خوږ دی ما ته مې خپل لالی له خپل ژونده ډېر خوږ دی له شاتو ډېر خوږ دی هغه له قنده ډېر خوږ دی ما ته مې خپل لالی له خپل ژونده ډېر خوږ دی دا سړی څوک دی د سړي ورپسې سترګې اوړي دا سړی څوک دی د سړي ورپسې سترګې اوړي دا سړی څوک دی د ګني له بنده ډېر خوږ دی هغه چې خاندي هم نو دومره په هنر وخاندي هغه چې خاندي هم نو دومره په هنر وخاندي ورباندې ماته شي د زړونو تنده ډېر خوږ دی زما ملګري ماته واړه لکه ورونه داسې
زما ملګري ما ته واړه لکه ورونه داسې، خو له دې ټولو راته یو څو چنده ډېر خوږ دی. شاکره یو ورور مې دی، شاکره یو ورور مې دی، زه مې د ورور یکه یوه خور. شاکره یو ورور مې دی، زه مې د ورور یکه یوه خور. خدای دې نه خوري د مرګي په ژرنده ډېر خوږ دی. هم مې له خاره زړه چاودلی، هم له غره تربورې. هم مې له خاره زړه چاودلی، هم له غره تربورې. تا ته څه پته ده د درد د بېلتانه تربورې. تا د یوې خبرې هم زما لحاظ ونه کړ، تا د یوې خبرې هم زما لحاظ ونه کړ. خو ما به څومره ستا خبرې وړې په زړه تربورې. 6 کاله کېږي چې له څنګه دې جدا یمه، 6 کاله کېږي چې له څنګه دې جدا یمه. په پرهرونو کې مې شوي دي اوبه تربورې. زه به خپل زړه خورم د کامې د تورو غرونو په سر. زه به خپل زړه خورم د کامې د تورو غرونو په سر، او ته ټپې کوه په سر د تناره تربورې. اجل د نور د زړه له زوره غورځېدلی دی، اجل د نور د زړه له زوره غورځېدلی دی. اوس چې قدم اخلي لاس ږدي په دیواله تربورې. دعا کوه چې زړه مې له تا تور شي خبریاله، دعا کوه چې زړه مې له تا تور شي خبریاله. که نه دا ښکلی غږ به درته اور شي خبریاله. دعا کوه چې زړه مې له تا تور شي خبریاله. که نه دا ښکلی غږ به درته اور شي خبریاله. خبر وي د مرګ ژوبلې خو چې ستا غږ، خبر وي د مرګ ژوبلې خو چې ستا غږ کې خپرېږي. خبر وي د مرګ ژوبلې خو چې ستا غږ کې خپرېږي. دردونه مې د خوږ زړه پرې ټکور شي خبریاله. چې بیا دې د جنګونو راپور نکړي غریو نیولی، چې بیا دې د جنګونو راپور نکړي غریو نیولی. څادر دې د امان په هیواد خور شي خبریاله. نرګس له ارغوانه ګلابونه اخیستل. نرګس معلوم خوځه صاحب ستاسې ټولو ملګرو ته یې ډالۍ وي دا غزل په ځانګړې توګه، ځکه تاسې پروګرام ته ناست یئ. چې نرګس له ارغوانه ګلابونه اخیستل، سپرلي له جوړې څخه عکسونه اخیستل. و ما هم ښه کافره عاشقي کړې یو وخت، هو ما هم ښه کافره عاشقي کړې یو وخت. اوبو مې لاهونه اورونه اخیستل، هو ما هم ښه کافره عاشقي کړې یو وخت. اوبو مې لاهونه اورونه اخیستل. هر ځل به یې له ځان سره راوړې نوې پلمې، هر ځل به یې له ځان سره راوړې نوې پلمې. هر ځل مې په قرآن ترېنه لفظونه اخیستل. او وجود به مې په سیوري پسې نشو رسوی، وجود به مې په سیوري پسې نشو رسوی. هر څو مې که اوږده ګامونه اخیستل. غربته ناروغي مې واپس راوړه له ډاکټر، غربته ناروغي مې واپس راوړه له ډاکټر. ملا هم په تعویز باندې نوټونه اخیستل. سوالګرې به پلو له مجبورۍ ورته نیوه، سوالګرې به پلو له مجبورۍ ورته نیوه. لوچک به یې زاریو نه خوندونه اخیستل. تکړه شه حیا اوسې تهمتونه په سر وړه، تکړه شه حیا اوسې تهمتونه په سر وړه. تا ولې په نازکو اوږو غرونه اخیستل.